د روغتیا وزارت تازه اخطار حکیم الکوزي ته که حکیم الکوزي د درملو ویش بند نه کړي حکومت به ورسره څه وکړي. دلته موږ سره په ویډیو کې ټول حال کتلی شئ. درنو لیدونکو سلام، وخت مو نیکمرغه. روغتیا وزارت که حکیم الکوزي د درملو ویش بند نه کړي له زوره به کار واخلو. د عامه روغتیا وزارت چارواکو یو ځل بیا د حکیم الکوزي د درملو د ویش لړۍ د بندولو اخطار ورکړی او ویلي دي که نوموړی د خپلو درملو ویش بند نه کړي نو له زوره به کار واخلي. د معلوماتو تر مخه د عامه روغتیا وزارت چارواکو ویلي چې دوی حکیم الکوزي ته د فعالیت جواز نه دی ورکړی او هغه غیر قانوني فعالیت کوي. دوی زیاتوي که حکیم الکوزي د درملو د ویش لړۍ ونه دروله نو د امنیتي ځواکونو په مرسته به د نوموړي فعالیت ودروي. د عامه روغتیا وزارت له دې مخکې ویلي و چې د حکیم الکوزي درمل زهر دي او له خلکو یې غوښتنه کړې وه چې د نوموړي د درملو له خوړلو څخه دې ډډه وکړي. د یادونې وړ ده چې حکیم الکوزي ادعا لري چې د کرونا وایروس ناروغانو لپاره داسې درمل جوړ کړي چې 3 څاڅکي په چای کې څښلو سره د کرونا ناروغ په 3 ساعتونو کې رغوي. هغه همداراز وایي چې د هغې جوړ کړي درمل هیڅ جانبي عوارض نه لري. نوموړی وایي چې دا درمل یې په زرګونو د کرونا ناروغانو ته ورکړي او هغوی ورسره ژر رغېدلي. زموږ ویډیو تر همدې ځایه وه. که مو ویډیو خوښه شوې وي ویډیو لایک او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. له توجه څخه مو نړۍ منندوی یم. تر بیا ښې چارې.